بسم الله الرحمن الرحيم. باب التحكيم. خجي تحكيم دم دا باب القضاء دا فروعاتنا دي او قضاوتنا پس ذکر کوي چې د دې مرتبه د قضاوتنا د قاضي نه کم ده. یو سړی چې تا جرګمار سالس جوړ کو نو چا چې جوړ کړي دې داغه فیصله صرف داغو په حق کې نافذي، نور خلکو په حق کې نه، یعنی هغه له فیصله کولای شي د سی وای نور له نشي، او قاضي ته ولایت عامه یې ټول له کولای شي. نو تحکیم دا د فروعات د قضا نه دی او درجه دا غینه کم ده. نو فروعات نه دی ځکه دا غینه په هغه سره ذکر کوي، درجه کم ده نو غیره کی ذکر کوي وک شي ورته. تحکیم خپل لغوي معنی ده حکم ثالث جوړول، او اصطلاحي تعریف بدا ده چې د قاضي نه علاوه یو سړی دو کسان ګڼ کسان د خپل لانجې د پاره ثالث جوړ کی جرګمار، نو دې ته تحکیم ویل کیږي. د کسانو ته څوک چې جرګمار جوړي دی ته محکمین ویل کیږي، محکم. او دا کم جرګمار چې ثالث دته محکم یا حکم ویل کیږي. بس اوله مسله پکې دا ده چې حکم جوړول جایز دی. ګوره یو ته وإذا حكم رجلان رجلا فحكم بينهما ورضيا بحكم إجازة. کله چې حکم جوړ کی دوه کسان یو سړي لره جرګمار، فحكم بينهما وغب فیصله د دوړو ترمنځ وکي، ورضيا او د دوړو راضي هم وي د په فیصله باندې اول نه رضا اختیار کړي، جایز دا یو مسله شوله. وجه څه دی کسانو ته بخپل ځان باندې ولایت شته، نو د دې متولایت شته چې په ځان باندې بل څوک حکم جوړ کی فیصله د پاره، لأن له ما ذکر دی لن جماع د کوم کسانو چې لنجره داغو دوړو د پاره خصمینو د پاره ولایت علی انفسهما ولایت شته په خپل ځانونو باندې، نو فصح تحکیم اوما نو دیو چې بل حکم جوړي په ځانونو دم صحیح دی. په خبرو پیږي یو سړی یو کار د خپل کولې شي، باغی باندې د خپل ځان بشان بلم جوړولې شي. د اصل کې وکالت دی. وکالت قاعده د اوله قاعده کتاب الوکالت کې دا ده چې یو سړی د خپل کار کولې شي بل به وکیلم جوړولې شي. نو ګویا یو وکیل جوړي چې زمونږ منځ کې فیصله وکړي، به وکیل اجرت اخیستل شي. دا جرګمار کو اجرت غواړم سید خو متعین کوي به ولنا الګ جرګه د خلاصو 5000 به یو را کوي 5000 به ول را کوي. دا اجرت چې متعین وي څنګه چې اجر لجایز دغه شان جرګمار لم سید زګه د اجر جوړیږي اجرت اخیستل صورت کې وينفذ نافذي کې به حکم ددم علیهما په دې دوړو باندې ورسیدلی بی. وهذا شرط ولدا دی چې دی حکم کې د قضاوت شرایط وي، یعنی د شهادت ولا شرایط پکې عاقل بالغ مسلمان عادل وي خپل خبره کوي. وهذا د حکم جوړول د ال سید یو بیر د فیصله د خلکو منځ کې ال سید اذا كان المحكم کله چې وي د محکم بصفت الحاکم د حاکم په صفاتو باندې وي، ولی ذکر د قاضي په منزلت ګرځي نو داغه صفات به کې ضروری دي. من قام مقام الغير فله حكم الغير تسويلي كان لانه بمنزله القاضي ذکر په منزلت د قاضي وي فيما بينهما د لنجمارو ترمنځ، اگر چې نورو په حق کې د قاضي په منزلت نه وي. نه چې کله دا د قاضي په شان شو د قاضي شرایط هم به کې ضروری دي. فيشترط اهليه القضاء فيشترطون شرط اهليه القضاء اهليه القضاء ولا يجوز راضي والله کافر قاضي جوړېدل شي لکه کافر منګویلی ونشي نو حکم هم نشي، غلام قاضي جوړېدل شي نشي حکم هم نشي، ذمي قاضي جوړېدل شي نشي حکم هم نشي جوړېدل، محدود فی القذف دا قاضي جوړېدل شي نشي جوړېدل نو حکم هم نشي جوړېدل.
او فاسق او معصوم دا قاضي نشي جوړېدل نو حکم هم نشي لہذا دې کې د قضاوت شرایط ضروری دي او قضاوت مستفاد د شهادت نه دی هغه کې د شهادت شرایط او د قضاوت شرایط یو لنډه د شهادت شرایط په کې ضروری دي وسور الله رضا شهادت په شرایطو کې یو شرط اسلام هو نو ولا يجوز تحکیم الکافر ټیک نشو بل حریت والعبد د غلام غ ټیک نشو ذمہ غ ټیک نشو ځکه دام کافری والمحدود فی القذب د شهادت نه قبول ولا تقبلوا لهم شهادتا ابدا الله قران کې وایي د فاسق غنی مقبول نه معصوم نه مقبول ځکه دا فاسق عادل نه دی او معصوم عاقل نه دی لین اعدام اهلی بالغ نه دی لین اعدام اهلیت القضاء ځکه دي کسانو کې د قضا اهلیت نوي اعتبارا باهلیت الشهادت قیاس کوي په اهلیت د شهادت ځکه دي کې شهادت اهلیت نوي البته من قضاوت کې مسله کړي و چې فاسق قاضي جوړ شو نو صحیح ده نو که یو حکم او محکم دواړه ورته وایي کا ثالث که فاسق سره جوړ شو بس هم ټیک ده خو جوړی دی نو والفاسق فاسق سره چې دا حکم کله چې دا حکم جوړ شي نو یجب واجب را یجوز عندنا چې موږ باندې زماني واجب صحیح شي کما مر فی المولى لکه خبره قاضي جوړه ورکه تیر شوی و تاسو په شولې وسه احکامات ووري د هدایت او د یوسف لانجه رضی حکم جوړ کړ مصالح نو که ترڅو ما فیصله نه کړی تر دې دواړو کې هر یو تر حق شته چې وای چې بس تمنګ دا محکم توب نه حکم توب نه معزول کړلې بس به فیصله نشم کولای نو که فیصله نه مخ کې یو کس معزول کړم صحیح دا او که دواړو معزول کړم هم صحیح ده او که شریف فیصله مې وکړله اوس څوک نه مني دا حق ورته نشته چې شریعت موافقه اوس به مني او که فیصله نفس وای منګه تا معزول کوو نه معزول کیږي به دا په دغه فیصله کې یادو منه معزول کیږي نور فیصلو کې به معزول چې خدای کې نه ولکل واحد من المحکمین هر واحد د محکمین د بارداشت لري يرجع چې رجوع کی معلوم يحكم خدای له چې د حکم فیصله نه کړی علی مال دیو په خلاف وجه څه ولې سب ولې دیو معزول کولې شي وېدته د محکم کېدل د دیو د سیډو د دیو د طرفو نو که ختمه ولې شي لانه مقلد زکدا مقلد قاضي جوړ شوی حکم جوړ شوی من جهته ما د دوړو د طرفه نو فلا يحكم دا به فیصله نشي کولای الا برضاهما جميعا مگر دا چې دوړه راځي ملي سبدل تلان دی وقاعده ذکر کړی ده لکه شی وجود چې په دوه شیئین موقوف وي لکه دلته د حکم وجود د دوړو پر رضا موقوف دی نو به عدم د پاره د دوړو عدمواله نه دی ضروری د دوړو رضا دینی ده نه ده ضروری د یو شی وجود چې په دوه شیئین موقوف وي نو داغه د معدوموالی د پاره یوم چې معدوم شي کافی ده دوړه معدوموالی ضروری نه که یو وای زنی مرضی ام ټیک دا او که دوړه وایم سید قضا به قاضي ختم شو قضاوت نه خودم را دا وای دا حکما چې کله فیصله وکړه نو وسله لازم او ما بدوړو لازم ده ولل صدور حکمه ذکر د فیصله صادر شولان ولایت علیه ما سره د دین چې بدوړو ولایت مشتري ورسېدلې په مخ راځي زی حکم جوړ کړو ما د سبب د هدایت ترمنځ فیصله وکړه به ازما فیصله قاضي لاله نو به قاضي ته حکم دار ک داغه د مذهب موافقه و بس هغه په امضا وکي ز دستخط وکي او جاری وکي بس ټیک ده او دا څه باندې کې چې ماته کې دوباره غشن به فیصله کې دي څه فائدہ شوره چې به رته دغه ماته او به دوباره به فیصله کې واذا كما ده واذا رفع کله چې حکم وچت کله چې حکم د حکم الى القاضي ده فوافق مذهبه دا حکم د حکم دا قاضي د مذهب سره موافق نو بس امضاه د سخت به یو کې او جاری به کې وجه لانه لا فائده ځکه فائدہ نشته په نقضه چې دا فیصله ماته کی د حکم والا او به دوباره د خپل کوي ثم فی ابرامه او به د ابرام کوي مضبوطی دوباره کوي او به مضبوطی علی ذلک قائمی کې به برابر والے کوي په دغه باندې دا حسین شو على ذلك الوجه بدغه طریقه دوباره به فیصله کوي
وان خالفه برګوري او کچري قاضي ته د حکم فیصله او چته شو لاغه د قاضي د مذهب مخالف و نو قاضي به باطل کیخه امم مخکې درس کې ویلو چې د یو قاضي فیصله بل قاضي ته لاړ شي نو دویم قاضي د اول قاضي فیصله ماتولې نشي اگر چې دغه د مذهب مخالفي او دلته وي ماتولې شي وجه بیا خو قاضي دی اول قاضي چې ام قاضي او مونږ ویلو او هغه چې وکما مسله باندې فیصله کړي واغې کې مسله مضبوطه شوی ځکه چې دغه فیصله مسله ملګری شوی و او دویم قاضي دغه مثل له الاجتهاد لا ينقض بمثله ویلې مو کنه او دلته خو حکم فیصله کړي دا خو د قاضي نه لاندې دی کمزور دی نو قاضي فیصله ماتول شي وان خالفه کچري د حکم دا فیصله چې دا حکم چره دا مخالف د قاضي د مذهب ابتلو باطل وکي ولي لان حکمه ځکه موږ ویلو مولوی صاحب د دې حکم حکم صرف د دې محکمینو په منځ کې دی قاضي خبر سره دی داغه منځ کې کوم فیصله کړی دا دا قاضي په حق کې نه د نافذ ماتول شي لان حکمه ځکه حکم د دې حکم چې د نه لازميږي قاضي باندې له عدم التحکیم منه ځکه قاضي خو حکم پسند نه دی جوړ کړي تاسو پوهیږئ بل مسله برګوري کوم اشیاء کې حکم جوړول ټیک نه دي نو مولوی صاحب کوم اشیاء چې په شبهات باندې ساقطيږي لکه حدود او قصاص الته حکم جوړول ټیک نه دي که څوک جوړ شو فیصله په حدود کې وکړه بری سړي دي حد زنا جاری شي او بری سړي دي حد مثلا شرب جاری شي حد سرقه جاری شي یعنی دا سره قصاصا مل شي دا فیصله نشي کولای ولا يجوز التحكيم جائز نه ده حکم جوړول په حدود او قصاص کې لأن ولا ولایت لهما وجدادا چې د محکمینو ته د یوسف هدایت ته د چا چلنجره دیو تر خپل د حق نشته چې خپل وینه چاته حدر کی معاف کی چې شمل می کا وزما وینه ته معاف دا حق چاته شته بدن خدای الله امانت دی نه چې کله تخپل د حق نشته چې خپل زده سی وایا خپل او تر حق نشته چې خپل وینه مباح کی او ځان ملکی نو دا مو ته حق نشته چې بل ته وي ته په ما کې فیصله وکړه زما د رجم او زما د قصاص وته وګورئ لانه لا ولایت له مزک ولایت نشته دي محکمین ته على دمي ما بخبلوینا باندې ولهذا دغه وجدا لا يملكان دي مالکان دي الاباحه چې خپلوینا چاته مباح کی فلا يستباح لنددار چې د دې وینه باندې مباح کیږي به رضا او ما د دې نه مباح کیږي وینه د دې پر رضا باندې هم چې څوک حکم جوړ کی او موږ وینه ته معاف دک قصاصا موجنه او رجما موجنه دانش کوله قالوا مولانا ویلی و تخصیص الحدود والقصاص يدل وليس صرف حدود او قصاص اعتبار کړ چې دې کې فیصله حکم نشي کولای صاحب دې هدايه وی مولانا ویلی دي چې دینه معلومي کې دینه علاوه چې څومره احکامات دي باقي کې حکم جوړول او دغه فیصله چې صحیح ده قالوا مولانا ویلی دا تخصیص د حدود چې دې کې فیصله نشي کولای او په قصاص کې يدل دلالت کی علی جواز تحکیمی چلګه تحکیم جایز دی حکم جوړول صحیح دی فی سایر المجتهدات فباقی اجتهادی مسائل کې لکه طلاق لنجره لا واقع شوی کنه دین وی واقع حکم جوړ کینو غویلی شي چې واقع شوی فیصله وکړي کنه سبا مفتی عام طور حکم جوړیږي او دا نکاح صحیح ده کنه ده او غیره ما ده شان نور او صحیح ده صحیح ده البته دومره ده چوامو ته بودی فتوا نه ورکو چې حدود او قصاصو کې حکم نشي جوړولې ثالث او نور ارڅ کې جوړولې شي ولی به یو سړي خزي ته درې طلاق په یو ځل ورکړي او دا به سکه یو کس وګوري چې دا غراي بدایي چې درې طلاق په یو ځل یوي ما به مال فیصله وکي او به باغ نافذ شي بس به چې ته د اجازه دی ورکو حکم باندې فیصله کول به د قشن کس ګوري ګرځي به فهمه کنه دغه شان د خپل مذهب مخالف کس بګوري کړي د مذهب کې وکړ شي مثلا شافعي مسله کې وي او داس به مان شوی ذکر لبلا سوړی او به حنفي تراشي وینه نه مات شوی او به وینه تیتلی حنفینا شافعي د بلال شی وو دوی ورکه کستاغه فیصله دار استاغه نه دی مات پیږي کنه دا خو خوښ پرستی جوړ شي
دا مې سي نظایر ویل کا وګوره الا انه لا يفتى به فتوا وبدینه ورکول کیږي چې لکه تاسو په جواز د تحکیم په واقع مجتهداتو کې ويقال او داسې وته ویل کیږي خلکو ته حکم مداسه بیانېږي چې يحتاج الى حکم المولى الګ دې مسلو کې احتیاج د قاضي فیصله لره ده دفعا لتجاسر العوامي دې بار چې دفع منغه وکړو زړورتیا د عوامو فيه بدی فیصله کې په دې تحکیم جوړولو کې ځین چارڅو حاکم جوړ کی تاسو پیږئ وان حکم اسرا شی بل مثلا یو سری قتل خطا کړی دی د ادریس قتل خطا کړی دی او د چا قتل چې کړی دی دغه ورسو سره لانجه ده او بس مزي حکم جوړ کړم مال رال چې تمن کې فیصله وکا توجه جی نو مسله دا ده کدی قاتل اقرار د قتل نه دی کړي او به حکم جوړي به ټیک نه دی پدن لګي پوه شوي کنه به خبر واوري یو سړي قتل خطا کړي دی او د مقتول ورثه سره لانجه د بدیت کې دیت مقرر کو نه دی کې مسله ده یو کاسي حکم جوړ کو نو دو صورت دي که قاتل اقرار نه وکړي په گواهانو سره ثابت شول چې د قتل کړي به بدیت دی بس به ټیک نه ده حکم د دیت په سلبه نشي کولای ولی کدیت پاقله باندې دی ناغو حکم نه دی جوړ کړی چې ته موږ باندې فیصله کوه او کدیت صرف په قاتل دی نو دا د شریعت خلاف پر قتل خطا کې خودیت پاقله وي دغه معنی نه په قاتل باندې ځل نه پیږي حق قاتل اقرار کړو چې ما قتل کړی دی دغه صورت کې چونکې دیت صرف په قاتل پاقله و نه نو که به حکم جوړي به ټیک ده پیږي وګورئ وإن حكم وكشري حكم يجول کو في دم خطأ فدم خطا کی في دم خطأ فقضى بيدي حكم فیصله وکړه بدیت باندې فاقله نبنا فيزيگي لم ينفذ حكمه ولي لانه لا ولايه له زګرته ولایت نشته په عاقله او د قاتل باندې چاغو باندې د غشن دیت کی دي الا تحکیم من جهه وجدار چاغو د طرف د حکم نه مقرر شوه او ولو حکم على القاتل کچری فیصله په قاتل وکړي دیت فی مالی د قاتل بمال کې نرد القاضي بیرت کوي ولید الناس دا خود شریعت خلاف ده ويقضي بالديه او قاضي به فیصله کوي په دیت باندې د دیت پاقلو باندې لانه مخالف لرأيه وجدادا چې د قاضي د رأي هم مخالفه د فیصله کپا قاتل باندې د دیت فیصله وکي او مخالفه د نس هم دای ځن اخیره صورت الا اذا ثبت القتل وك قتل ثابت شي په اقرار باندې چې ما قتل کړی دی دی وخت دیت او ان شاء الله موږ لرا شي دیاتو کې چې درې څلور صورتونه دي چې هغه کې دیت د پاقلو نه بچای په قاتلی یو صلح ده یو اعتراف ته نورم دین یو دا ده او یو دا چې قصدنی قتل کړي او به توجه نه قصاص ختم شي لان العاقله چې مولسب او بل عقد ده لان العاقله چې لا تعقله دا خو عاقل نه جوړيږي د اقرار قتل چې بس موږ باقیله شو موږ بس دیت خلاصو تاسو پیږئ بل وره لکه صاحب د قدرت فرمای داسم کولې شي چې د مدعي گواهان واوري او به فیصله وکي او داسم کولې شي چې مدعي سره گواهان نه او مدعي قسم نه انکار وکي به فیصله وکي او یا څوک اقرار وکي دغه د اقرار موافق فیصله وکي خو هغه چاله فیصله یادومه چې حکم جوړ کړي ښا ويجوز جائز يسمع البينه د گواهی واوري ويقضي بسلب بالنقول انکار په طریق صورت کې وکي او کدا د شان په سلب اقرار وکي او سره اقرار وکي چې ما باندې حق دی به فیصله وکي وجسل لانه حكم موافق للشرع دا یو حکم دی چې شرع موافق دی نو تاسو پیږئ برګوري هدایت او یوسف ز حکم جوړ کړی ما او لا حکم ما او به وې ما چاله کدي هدایت اقرار کړو چې ما باندې یوسف زر روپۍ دي زما په مخ کې دا به هدایت مې لازم چې اوس په ور کوي او یو یم چې لکه دی یوسف کوم گواهان پیش کړیو د دې گواهانو عدالت ما ته معلوم شوه دی ما عدالت ته معلوم کړلو بس دا عادلان دي فیصله نه مخکې خبرې کوم نو دا خبر زما چې هدایت اقرار کړي زما په مخ کې
او دغه موافق فیصله کوم سیدا او یا عادلان گواهان چې عادلان دي خبر ورکما دي خبر لبه اعتبار وي پویږي به او کده سی حکم چې زه فیصله نه بس وي مچاله کما د هدایت خلاف فیصله کړي دي خبر ورکما به باندې قبلي کې ځکه چې فیصله ختم شوه زه اوس عام سره ګرځیدلې ما زما خبر له اوسې دی با نشته وګورئ ولو اخبر کچری دا حکم خبر ورکی به اقرار احد الخصمین چاله به خصمینو کې یو اقرار کړو او بعدالت الشهود یا گواهان عادلان دي وهما على تحكيمهما او دا محکمین لا په تروسه محکمین دي یعنی جرګم د سړی جرګمار دی لا يقبل قول الحكم قبليه ولي لان الولايه قائمه ولايه لا قائم دي نو مخکرا ولو اخبر بالحكم او که خبر ورکی چې ما فیصله دي سب په حق کې کړي وای یا هدایت په حق کې کړي وا او د فیصله نه پس د قصې کومه لا يقبل نب قبلي قولي انقضاء الولايه ځکه ولایت ختم شوه دی پویږي به نو کله به قبلي کې د حق حکمي هغه دا چې دا لا حکم دی او وسی هدایت ته وي پتا باندې دي 100 روپۍ شواره کا اوس به قبلي کې اوس کې سخت مده رست وي ما ودا چې فیصله کړي وای نه قبلي لکه موږ ویلو چې کله یو قاضي د قضاوت نه کټ شو به رستو خبر ورکي چې ما د پلانکی د پاره پلانکی باندې فیصله کړي و نافذي کی بغا نه بکیږي ښا لکه عوام رعايه ګرځیدلې لکه قول المولى قاضي چې بعد العزل نه قبليږي برګوري قاضي چې دا هغه چا په حق کې فیصله کوي چاله چې د گواہی او د چا گواہی چې دل نه قبليږي دا صحیح نه ده دغه شان حکم چې د داسې حق کسانو په حق کې فیصله کوي د چا گواہی چې د په حق کې او د گواہی چې دغه په حق کې نه قبليږي هغه څوک دي مور او بلار په حق کې گواہی ورکول صحیح نه دي قضاوت ټیک نه دي حکم جوړ هغه حکم دغه په حق کې فیصله نشي کولای دغه شان د خزي په حق کې فیصله نشي کولای ویږي به کنه راځه ول زمانو په حق کې او حکم الحاکم حکم د حاکم لا لابويه د مور او بلار د پاره د خزي د پاره بچو د پاره د باطل له والمولى او قاضي او محکم دواړه بده کې برابر دي هاذا وجه د مليسب ځکه موږ ویلو قضاوت او تحکیم د شهادت نه مستفاد دي او د مور او بلار د پاره خزي د پاره بچو د پاره گواہی د چا قبليږي فیصله نه قبليږي لانه ولا تقبل شهادته شهادت نه قبليږي له ولا او د پاره لمکان التهمه ځکه تهمت امکان دی پکې نشکل شهادت نه قبليږي فقط لا يصح القضاء هم نه قبليږي لهم دیو د پاره البته کله مور او بلار د بچو د خزي په مخالفت کې فیصله کوي قضا کوي به ټیک ده ځکه داغه خلاف گواہی هم سره صحیح ده حق کې گواہی ټیک نه ده په خلاف خو ټیک ده خبرو پیږي کنه پوه نه شوي کمره بخلاف ما اذا حكم عليهم چې داغه خلاف فیصله وکي لانه وجداد تقبل قبلي کی شهادت دی وسري عليهم دا بوینو د خزي او د بچي په خلاف باندې لانتفاء التهمت نشته وس فقد القضاء قبلي ولو حكم رجلين مليسب کې وسري دوه کسان محکم جوړ کړه درې کسان جرګمارو څلورو نبي بدان حکم لنا فزيكي چټول په دغه حکم متفق وي وس یو جرګمار یو چن مسله کوي بلبل چن کوي دا غیر معتبر ہے پنجایت کې اتفاق ضروری دی فیصله کې خدا ورشي بلکې موږ نکاح کې ویلو ولو حکم رجلين کذو کسانی حکم جوړ کړه لابد من اجتماعي ما د دوړو اجتماع ضروری ده ولی لانه امر يحتاج فيه ذکر یو امر دی چې بده کې احتیاج دی الا رأي لرا والله اعلم بالصواب او رأي دا په اتفاق سره مینس ترازی دا اصل کې د وکالت مسله د موږ پرونم د وکالت قصه بده کې کړي وا شکل دوه کسان وکیلان جوړ کی او مسله دا سی چې هغه کې رائے ته ضرورت نه یو کس یو وکیل دا کار کوي نشي کولای ځکه دواړه وکیلان جوړ کړي نو شکل د دواړو رائے رااله البه د موکل موافقتي البه سي مسائل شتا من کتاب القضاء وليس د مصنفین عادت دی چې یو کتاب ختم کی دا غینه څه مسائل باتی یو باب سره تعلق نه خاص اخیره کی ول عنوان دي مسائل شتا مسائل متفرقه وغيرها د عنوانات دي ښا دا مصنفین طریقه د مسائل منصوره
صاحب د هدایم دغه انداز دی او درې وړ عنوانات د ذکر کړي کتاب کې کله مسائل شتایی کې کله مسائل منصوره او کله مسائل متفرقه وګورئ من كتاب القضاء قال واذا كان علو لرجل وسفل لاخر وليس بنتي مزیداری اسانه مسلې دی بر ګورئ د یوسف لاندې چت دی او د هدایت بر چت دی نو صاحب د هدایت فرمایي یوسف لدا جایز نه د چلاند چت کې میخو نټک کوئی بغیر یا روشندانو باسي بغیر د اجازه د بر چت والا نه او بر چت والا کا آبادی کوي نو اجازه بدلان د چت والا نه اخلي پوه شولې په او صاحبین وي هدايه بغیر د اجازه ته د یو بل نم دا کارونه کولای شي وګورئ واذا كان علو لرجل كل جبر چد او سرید باروي وصفر لاخر او بلند چد بل باروي فليس لصاحب الصفل نه د جائز ايتدي ايتدا اي يتدا چمي خو ای بدلان چد کې او اتدن يوم يخ ولا ينقب د سلفزي لیکل کنه ينقب او روشندان بنو باسي او نبو باسي فيه بدی کې قوتن روشندان یو سوره اندبی حنیفه رحم الله معنی دا د بغیر د رضا د صاحب علول نه یادی کا کار عجیب خټیک دا وقال صاحبین ويسنو ما لا يضر بالعلوه صاحبین وې لاندې چت کې میخم ټکواله شي سوري مستلې شي روشندانو نه کړکې خو چې بار چت ولا ل zarar نه ور کوي دا قید سره ولا کوي وقال يصنو كولي شمال يضر بالعلو چکل بر چتا zarar نه ور کوي وعلى هذا الخلاف خلاف بدی من دا من شروع کې درته ویلو اذا اراد صاحب العلو چې بر چت ولې اراده وکي یبني چې بنا جوړ کې اعلی علو په خپل بر چت باندې نو الحمدلله والله امام سے برای دا چې بغیر د رضا د لاندې چت ولنه نشي او صاحبین وی کلان دي چت ولا ضرر نه به کول شي چا ویل دي د صاحبانو دا قول چې ده کنه بر ګوري دا امام صاحب درای تشریح ده تفصیل له اصل کې امام صاحب چې ویلان دي چت ولا میغ نشي ټکواله دا ال چې بر ته ضرري کني به ټکواله شي سورې استلې شي او بر چت ولا دا بادی نشي جوړولې چې لاندې چت ولې نه راځي دا ال چې لاندې چت ورته ضرري کني به کولای شي نو قیل چا ویلی ما حکي انه ما کوم حکایت چې صاحبانو نه راغلي اصل کې تفسیر دی له قول ابي حنيفه رحم الله نو بس فلا خلاف نشته وقيل برګوري چا ویلی نه مړه مسله اختلافي د ما د بل متوجه شي اصل کې د امام صاحب رائے دا صاحبانو چلاند چت والا خپل چت کې تصرفات کوي خپل ملک لري کولای شي اصل اباحت د تصرف دی دغه شنبر چت والا تم اصل کې اباحت د تصرف دی ولې د تصرف خپل ملک کې یو سلی خپل ملک تصرف جایز نه ها کبه دویم چت والا ته zarar به نشي کولای او zarar شته کنه شته شک والا مسله وا نو شک په صورت کې بر اصل نه وړي اصل څه اباحت مسکار کولای شي او د امام صاحب بنظمانی اصل منع ده بر چت والا آبادی نشي جوړولې لاندې چت والا میخونه او سوري نشي کوله اصل سره منع ده ولې دا خپل حق تصرف کوي خپل ته کې سره zarar ده نو اصل منع ده چې اصل منع ده چې کله شک چې بر چت والا ته نقصان رسی کنه بر چت والا کار کې اعلان دي رسی کنه شک نو امام صاحب بس الله برش وصل منع ونه نه وکړي پتن لګي بوې شوي کنه وته وګوره وقيل چاويلي اصل چره دي صاحبانو بنز ما غيب حد لانه تصرف في ملكه ذکر خپل ملک تصرف دي والملك يقتضي الاطلاق او ملك تقاضا د اباحت کوي چې څوک څنګه تصرف کوي کولای شي والحرمه او دا حرمت اصل کې عارضي دي کا بعارض الضرر دي ضرر شته کنه شته چې کله فائدہ اشکال چې اشکال راځي چې ضرر شته کنه نو اصل د بلل شو اصل څو اباحته لم يجوز المنع منع بنوي جائز او اصل الامام سے بنظمانی الحظر منع دا نشي کوله ولی واذا تصرف خپل ملک کوي خود بل حق اور پورې متعلق دی لانه تصرفا معلومه صيغه ویلې شي ماضي صيغه ویلې شي مخکم لانه تصرف في ملكه دلتم لانه تصرف
ځکه دا تصرف کوي په محل په یو محل کې مخکې عبارت تصرف خلګي تاسو لږ به وګورئ وقيل الاصل عندهما الاباحه لانه تصرف في ملكه ځکه تصرف وکړو خپل ملکی او دلته لانه تصرف في محل دلته تصرف په یو محل کې کوي تعلق به حق محترم چې هغه پورې تعلق جوړ دی یو محترم حق چاره بار چت والا دی کلاندی والا څکار کوي د بار حق پر پورې متعلق دی او کبر کوي لاندې حق پر پورې متعلق دی د غیر للغیر كحق المرتهن والمستاجر لکراهن رباچی کی د مرتهن په قبضه کې چې کوم شی مرهونه دی هغه خرڅي نیچه خرڅولې ترڅو چې د مرتهن اجازه نوي حالانکه خپل شي خرڅي حالت د بل حق پر پورې متعلق شوی مخالد له کتاب مخالد له موټر سایکل کریمانی ور کړی دی او دا موټر سایکل ز خرڅوم کور دی کریم ور کړی خرڅوم نه اجازه نه غیر نه شمه ولی خپل حق دی ولی نشي او یا پر دې حق پر متعلق شوی دی پیږي به وګورئ لکه حق د مرتهن او د مستاجر نو والاطلاق بعارض اباحت بالی چې عارض موجود شي ضرر فاذا اشكل وس لاندې چت ولا کار کوي بل ته ضرر شته کنهشته بر کار کوي لاندې ته ضرر شته کنهشته اشکال را لې نو لا يزول المنع اصل توزو اصل منع وکنه منع بنه ځای لکېږي على انه لا يرى انه ضرر انسره د دینه ګوره نه خالی کېږي دی نو وای د ضرر نه خامخه لاندې چت ولا کار کوي بل ته ضرر رسي او کبر کار کوي لاندې ته من توهین بنا چې سره بنا کمزوري کېږي او نقض یا ماتيږي لنډه دا فیم نو انه لاندې چت ولا با منکیږي دغه تصرف نه دغه شنبر چت ولا به منکیږي هک یو بل د اجازه تور کې به صحیح ده قال قدري مولا فرمای و اذا كانت زائغه مستطيله تنشعب منها زائغه مستطيله زائغه مستطيله دا تاسو شفعه کې ویلي دي که شروع کې ما ته لګ متوجه شي کله چې د سیوا یو غټه کوڅه مثلا روډو یا د غټي کوڅې دي به بده کې دنه مینس کې وړي وړي کوڅې تلی بندي تاسو ګورئ دا روډ دیندا یو غټه کوڅه چې یو طرف ته بل طرف ته کلاو ده بند نه ده بل دې غټه کوڅې نه کستاسو خیل وی کنه دی روډ نه وړي وړي کوڅې را دن شي یو کوڅې خیره کې بندي شي وي می د څه ده کنه ده نو اوس کده سی وشو چې د غټي کوڅې والا غټ روډ والا معنی د چا کور دی هغه وغاړي چې زه د بندي کوڅې ته خپل ور کولاو کما کولې شي کنه ویني نشي کولای اگر بند کوڅه کې د چا ورونه وروتي دي ورته دغه حق دی او د چا کور چې په دې غټ روډ باندې د آزاد کوڅه باندې دغه حق سره پاغي کړي دغه وجه ده چې په دې کوڅه کې یو کور خرڅي کی کنه نو د دې تنگ بندي کوڅې والا خو کې شوفه کولای شي خدا کوم چې آزاد کوڅې باندې چا کور دی په دې روډ د چا کور دی په کې شوفم مثال جوړ کوم کویږي په ما ته ګوري دا اوس ګوري دا اوس روډ د اند شراغ لې دی یا آزاد کوڅه د یو طرف د بل طرف ته وته ده دینه اوس زه به من کوڅې رماتي شي کنه نو اوس کړي سړی کور په دې غټ روډ باندې په دې غټه کوڅه باندې دا اوس په دې ګډ باندې دی په دې تنګ کوڅې ته خپل ور رماتولې شي کنه نشه رماتولې پوهیږي په او ته وګورئ تاسو شپه کې ویلې دي که زین کې نشته او شروع کې دلته وان كانت زائغه كچري وكوڅه مستطيله اوګدا تنشعب منها چې دا غینه خې طرف ګس طرف ته نوري کوڅ وته وی دا غینه زائغه مستطيله اوګدي کوڅه خدا کومه کوڅه ته وته وی وهي غیر نافذه غبند وی نافذ نه وی کلا وی نه وی نو فليس له زائغه الاولى د غټي کوڅه ولا د پاره جایز نه د يفتحو چې دیو کلاو کې دروازه فی زائغه القصه بدی وړ کوڅه کې پویږي به ولی لأن فتحه للمرور وليس يبدا چې دا دروازه کلاوي در سره بری مرور د بارا او مرور حق د تبدی څنګه کوڅه کې نشته ته بده کې څه کې شرازي ځکه مرور چې فتح د دروازې د مرور د بارا ولا حق او د غټي لهم او د غټي کوڅه ولا د بارا سرک ولا د بارا حق نه د مرور په دغه تنګ کوڅه کې اذ هو لاهل هذا دغه تنګ دغه بند کوڅه وما دغه بند کوڅه چې دا د اهلی کوڅه ولا د بار د خصوصا ځان لا ما درته ویلو
کاغي کې کور خرڅيږي د بار کوسي والا په شفهم نشي کوله حتی لا يكون حالانکه کور وسه چنګېدلې نشي حتی لا يكون اهل الاولى تر دې چې نه بوي د اهل اولاد لپاره فيما باغ کوڅکی بيع فيها چې باغ وړه کوڅکی به اوري حتی لا يكون تر دې چې نه بوي لاهل الاولى د دې غټي کوڅي والد لپاره فيما بيع فيها باغ شکی چې خرچي بدی کوڅکی پلاټ خرچي کور خرچي چې شه بنوي حق د شفیع بخلاف النافذه بخلاف د نافذه کې لئن ذلك اتوک دي اغزای کې بخلاف النافذه لان المرور فيها حق لك بروغوري ها کده سوا دغه ټکو سره کنه دیني وکړه سبل تا شوې دا وغم کلاو د بل چټ وته دا دواړه چټونه دغه کلاو دي نبه هغه ته څوک دروازه رو باسي غټه کوسي ول رسېلې شي ځکه هغه ته مرور حق پکې شته بخلاف النافذه بخلاف داغه کوسي چې هغه کلاو وي الاموتي یو طرف ته لان المرور فيها ځکه مرور پاږي کې حق د عامه و دي نو بس دا دروازه او رو باسي رسېلې شي پیږي کنه به قيل المنع من المرور چاله یو خبره کړې ده چې دا غټي کوسي والا دی بندي کوسي ته ور رئیسل شي البته وتل نشي مرور منه دي دروازه جوړول منه نه دي ځکه دروازه جوړول څه ته ویل کیږي خپل دیوال ورانول نه کړي چا کار خنشته خو صحیح ځای دروازې نه ممنای ولیک دروازه جوړ کړل به دروازه خو څوک څنګه جوړي کی مرورم کوي مرور نه منه دي سوال به داویم کوي ما دروازه چې ده نو ځکه چې ما حق دی قيل چاويلي من عدم مرور ندى لا من فتح الباب دروازي ما تقولنا ندى لانه رفع جدار ذكر خسر خپل دیوال وشتي لري کوي اصح داده چې ان المنع من الفتح منع د دروازي نمدا لان بعد الفتح ذکر چې دروازي بيصلنا پس لا يمكنه المنع واسمنه ممکن نه د مرور نه في كل ساعه خلق وتولړني چې ګور ګرځي کنه ګرځي چې وسوګیدار بولړي څنګه روزي په دې دروازه واسمنه کوي او بس النباسي في كل ساعه هر ساعت کې هم نه نشي کولای ولانه عصا بل وجداد قریب ده چې داود حق کې في القصوى په دې وړو کوڅه کې بند کوڅه کې به ترکیب الباب او به وي شنما دروازه او تروته نه نظم کې حق ده وان كانت مستديره بر وګوره اوس دا غټه کوڅه را کنه دا روډ د دې نه یو کوڅه د ستاو شوې ده خو هغه راغلي ګول تاو شوې ده واپس تی غټي کوڅه بل سیټ ته لګېدلې ده یعنی دواړه طرفونه څه دي کلاو دي نو چې کله دواړه طرفونو کلاو وس بند نه ده چې بند نه ده ټولو بګې د مرور حق دی نو که څوک د دروازه کلاوي څوک یې منع کولای نشي یعنی غټي کوڅه په دې ګټ کې چا کور دی په دې روډ باندې په دې ګټ کې نو دې ګول کوڅه ته که دروازه را کلاوي نو کلاول شي پوه شو به وان كانت مستديره کې چره دغه کوڅه ګول وی دا وړه قد لزق طرفها چې دغه دواړه طرفونه لګیدلي د دې غټي کوڅه سره نو فلهم به دی ول جایز د ايفتحوا بابا چې دی دیتا د غټي کوڅه ول جایز د چې دیتا دروازه رو باسي لان لكل واحد منهم ذکر هر واحد د بار بدیو کې حق د مرور دی نو په کل پټولو کې دی اذ هي ساحه مشترکه ذکر ګول کوڅه چې تاو شوی د مکمله ګلاو د د سیده لکه مشترک صحن مشترک صحن چې هر څلو ته دروازه رسېلې شي دا غیب حکم کېدا ولهدا دغه وجه د مولوی سبه کڅوک بدی ګول کوڅه کې کور خرڅین نو دغه غټي کوڅه ولم به حق شفا کولای شي ولی به کولای شي شفاعي دري وجه دي تاسو به ویلي کړه یو نفس مبيع کې شریکی او یو جاروي او یو په حق مبيع کې شریکی لارې ودا دوبو لارې ودا دلته لارې ودا دا ټول شریک دي شفا کې اذا بيع دار منها کله چې دی وړي کوڅینه یو کوڅه خرڅي یو کور خرڅيږي نو دیوم په کې شفا کولای شي غټو کوڅه والیم کولای شي مخکې راځي قال امام محمد فرمای رحمه الله ومن ادعى في دار دعوى وانكرها الذي هي في يده ثم صالحه منها فهو جائز برغوري دې هدایت سه یو کور د ما به دعوا وکړه هدایت انکار وکړ ما سره څنګه پس به صلح وکړه ما ته ویل مړه چې سبا در کما او واستقیسه پرېدا
مال ټیک ده دا صلح جایز ده ازمن کتاب صلح کې نن سبق مو قدرای کې اوري ومن ادعى في دار چا چې دا وبکور کې وکړه دا وی و داوا وانکر الذي ده کنه وران شوی او انکار وکړي دا وینا کس هي فی یدی چا په قبضه کې چې دا کور دی ثم صالحه بصلح وکړه منها د دې کور نه بس فو جایز ده دا داوینه صلح وکړه دا وی یاد کړئ دا جایز ده وهي مساله صلح على الانکار برګور دا اصل کې یو مسله ده چې زه په هدایت باندې داوا وکما او دا وی ټیک د چې ما باندې د حق شته به صلح وکړه اتفاقا صحیح ده او زه به داوا وکما چې دا کور ستا د زما دی او دا چپ شي هیڅ مونږ وای دا دویم قسم دی او یا انکار وکي دا دریم قسم دی او به ماته وای د 100 روپۍ درواله به تور صلح یا غزه کزما یو دکان دی غ درواله او دا پرې د به تور صلح دا صحیح ده کنه دې کې اختلاف دی زمونږ د حنا په بنظمانی ک مدعی علی اقرار وکي چې او دا کور ستا دی خلال شه د غزما بل کور دیواله او دا پرې ده ام صلح صحیح ده کې انکار وکي او به ول صلح کې څور کيم صحیح ده که سکوت وکي بهم سره صحیح ده وګورئ دا مسله د صلح د په انکار کې وسنذكرها في الصلح ان شاء الله تعالی د ذکر کوم دلته وګورئ ما هدایت په کور باندې داوا کړی دا دغه دې کنه ووري لکه ما مسلمه پورا نه ویلي ما هدایت ول استاب د کور کې زما یې صدا یو مرله دا دو مرلې دي مغرب سیټ ولې نیمه یې صدا مشرق والا نیمه یې صدا شمال جنوب والا دې بیان مې نه دی کړی مجهوله دا واده کې خیلم وي او به ماته هدایت یې مړه بده یو مرله پکې والا نور غلې کینا یا غزه کې زما دو مرلې کور دی غواله بس نور غلې کینا دا صحیح ده کنه وی صحیح ده ولې یار دلته خو دا واده مجهول ده ويسأل کی مولوی صاحب داود مجهول نه په صلح د مجهول نه په معلوم شی باندې صحیح ده چې معلوم شی ورته ورکی او ستا کوم شی دی هغه مجهول دی به خیر دی نور وجه بیان وګورئ والمدعى وان كان مجهولا مدعى مجهول ده خو صلح على معلوم صلح په معلوم باندې ان مجهول د مجهول نه ده جایز ده وجه څه د مولوی صاحب منګ ویلو بيواتو کې استاذین کی جهالت په اثباتاتو کې چې مفزیل المنازعوي او دلته خبره د چا کې اسقاطاتو کې ده ما د بکور داوا کړی وکنه ما ته د دعوت ساقطه کا او غزما یو مرله دکان دی غواله دلته ما کما داوا کړی او مجهوله د خوځي پرېدم کنه هغه ته پرېدم ټیک ده بس نه پیږي به نه جهالت په اسقاطاتو کې نقصان نه ورکې زو څومره پرېدم دا مجهوله ده خو سبق نه کې اسقاطات دي کنه دا قاعده ده خالي انه جهاله في ساقط دا جهالت ده بچا کې ساقط کې فلا تفضيل المنازعه دا مفضيل المنازعه نه جوړیږي علامه اور فلند دا چې بس مفضيل المنازعه کوم شي هغه منی دا خو نه دی منوس مفضيل المنازعه نه ده هدایت ماته وي تم مجهوله داوا کړی دا داوا دی پرې د ساقط کا مثلا جوړیږي دي کې او زه بدل مثلا 100 روپۍ درکما یا بدل الله کور درکم ازما کم کور دی وغیرہ